پاکستان په افغانستان کې کوم ډول حکومت کول غواړي؟ افغانستان کې اهداف څه دي؟ آیا پاکستان به خپل پلانونو کې بریالی شي او کنه؟ دلته ویډیو کې ټول جزئیات تر سره کتلی شئ. خو که تر اوسه پورې مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ چینل در سره سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. پاکستان په افغانستان کې کمزوری حکومت او ولکه غواړي. دا پاکستان د هغه ارمان او هیلې په اړه ایروشیا خپله یوه مقاله کې یادونه کړې ده چې غواړي په افغانستان کې یو کمزوري او تر خپلې ولکې لاندې حکومت راولي. ایروشیا په خپلې یوې تازه لیکنې کې ویلي دي چې پاکستان په دې هڅه کې دی چې په افغانستان کې یو کمزوري او ګوډاګۍ حکومت منځته راولي. د ایروشیا په دغه لیکنه کې همداراز ویل شوي دي چې پاکستان په دې هڅه کې دی چې په افغانستان کې داسې یو حکومت جوړ کړي چې د هغه ټول فرمایشونه ومني او په پټو سترګو یې پر ځای هم کړي. په دغه لیکنه کې همداراز زیاته شوې ده چې په اوسني وخت کې د سولې په پروسه کې پاکستان تر هر څه ډیرو د خپلو ګټو په لټه کې دی او خپلې ګټې ورته له نورو هر څه ډیرې مهمې دي. په لیکنه کې همداراز لیکل شوي دي چې پاکستان په دې توګه غواړي چې په سیمه کې د هند پر وړاندې ځان پیاوړی کړي او پر افغانستان خپله ولکه ولري. د یادولو وړ ده چې دا د پاکستان هغه ارمان دی چې د لسیزو څخه یې لري او تر اوسه پورې دغه ارمان یوازې ارمان پاتې شوی دی او پوره شوی نه دی. درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مراسره تر پایه پورې کتلی وي. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل هم در ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله پامان. ښه وخت.